زموږ د یوټیوب د چینل په دغه پلی لیست کې د کلاس 9 ته نوی سلیبس 2024 1.1 کې 4 سواله په تفصیل سره موږ وویل. هغه په دې پلی لیست کې پراته دي، ته یې وګورئ، کمپلیټ سټډي وکړئ. نن په سبق کې به موږ اکسرسایز 1.2 یعنې 1.2 شروع کوو. په نن سبق کې به موږ 2 سوالونه وایو مکمله په تفصیل سره. په دغه اکسرسایز 1.2 کې به موږ 2 سواله وایو. یو سوال دا دی، یو دا سوال دی. په دې سوال کې 4 جزء دي، 5 جزء دي. په سوال نمبر 1 کې به بیس او اکسپوننټ موږ پېژنو د 5 سوالو. په دویم سوال کې بلاز اپنډیسز کې موږ سره 6 سوالونه دي، دا موږ په تفصیل باندې حل کوو. یو شی به یاد ساتو، موږ به دا سوالونه په مکمله تفصیل باندې وایو. چې کوم سوال موږ حل کوو هغه به په مکمله فارمولا او پروف باندې کوو. په رټه باندې به نه کوو چې د هر سټوډنټ، هر ټیچر، هر وینک په دې باندې سر خلاص. راځو اول سوال لیکلی دی رایټ د بیس and exponent in each of the following. دا 15 دانې زموږ سره سوالونه دي. د هر سوال به موږ بیس او اکسپوننټ وښیو. اوس بیس او اکسپوننټ ته موږ وایو څه؟ بیس ته خو موږ په اردو کې اساس وایو او اکسپوننټ ته موږ قوت وایو. په دې 15 سوالو کې به موږ بیس یعنې اساس پېژنو د هر سوال، اکسپوننټ قوت به پېژنو. د دې څخه مخکې به زه دلته مثال وکړم د سمجاوېدو دپاره. مثلا دلته سوال دی 3 کی 2. ما 3 کی پاور 2 یعنی 3 کی پاور 2 ولیکئ. د دې معنا څه ده؟ د دې معنا دا ده د 3 د خپل ځان سره 2 واره ضرب کړه. یعنی 3 چې د ځان سره 2 واره په خپله ضرب کړو دا به 3 تیا 9 راسي. و دغه شکل ده دا 3 کی 2. اوس دا 3 ضرب 3 چې دی دې ته موږ پروډکټ فارم وایو. دا د ضرب شکل دی او دا د پاور شکل دی 3 کی 2. و دې ته 2 ته موږ اکسپوننټ وایو یا و دې ته موږ انډکس وایو یا و دې ته موږ پاور وایو. دغه 3 چې پر چا باندې د اکسپوننټ یا انډکس یا پاور راغلی و دې ته موږ بیس وایو. اوس په دې سوالو کې به موږ په هر سوال کې دغه بیس او اکسپوننټ پېژنو چې دا اوس څه ته وایي. دغه 3 بیس دا زموږ سره ساده، دا دوم دغه رقم راکړلی سي، ایکس واي زیډ هم راکړلی سي زموږ سره متغیر، او دا د بټې په صورت کې هم راکړلی سي، په هر صورت کې زموږ سره راکړلی سي. اول سوال لیکلی دی a بټه b هول بریکټ 4. د دې اوس معنا په اصل کې دا ده چې دلته دا پاور چې دی دا هول بریکټ معنا a او b، دا بټه ده، a نومریټر دی، دا b ډینومینیټر دی، دا a د 4 ده. دا رقم موږ لیکلی سو a کی 4 او b کی 4. په دا طریقه باندې دا اصل موږ دا رقم لیکلی سو. لیکن د اسانۍ دپاره به موږ دی وکړو چې اوس a کاږو بیس او 4 کاږو پاور، بیا b کاږو بیس بیا 4 کاږو پاور. موږ به یې ډایرکټ وکاږو چې زموږ سره په دې سوال کې بیس چې دی هغه دا بټه د 1 بټه b او زموږ سره د دې اکسپوننټ چې دی یا پاور چې دی زه به اکسپوننټ وکاږم. د دې اکسپوننټ زموږ سره 4 دی. دا د 1 بټه b چې کوم فریکشن بټه دی دا زموږ سره بیس دی او دا 4 چې دی دا زموږ سره اکسپوننټ دی. دغه رقم اوس دا سوال دی، په دې کې دا b بټه a دی دا زموږ سره بیس دی مکمله او دا ماینس 3 چې دی دا زموږ سره اکسپوننټ دی. اوس دریم سوال ته ګورو. د دریم سوال څخه مخکې به موږ دا 2 سوالونه ور حل کړو. 4 چې دی هغه زموږ سره دا بیا ماینس b سکویر بټه a دی، دا دننه چې کومه بټه ده په برکټ کې دا زموږ سره بیس دی، دا 2 زموږ سره اکسپوننټ دی. بیا دلته بټه د 3 بټه 8، دغه 3 بټه 8 چې دی دا زموږ سره بیا بیس دی، x او 1 چې دی دا زموږ سره اکسپوننټ دی. 3 جلا بیس کاږو، x او 1 اکسپوننټ کاږو، بیا 8 بیس کاږو، x او 1 اکسپوننټ کاږو. 3 بټه 8 دا بټه دا مکمله بیس کو د دې دواړو یعنې د مکمله بټې x او 1 چې د زموږ سره اکسپوننټ دی. دا دریم سوال چې دی په دې کې ډېره ښه نقطه شته. دا یو ټکي به موږ یاد ساتو، پر چا چې اکسپوننټ راغلی هغه به بیس. اوس دغه 4 چې دی دغه 4 دا پر a راغلی دی نو a زموږ سره بیس ده، دا 4 چې دی دا زموږ سره اکسپوننټ دی. دغه ماینس 30 چې دی دا زموږ سره بیس نشي کېدلی. په دې کې اکثره سټوډنټ کنفیوز غلطي کوي. دا ماینس 30 دا زموږ سره کویفیشنټ دی. ځکه دا قانون به یاد ساتو، پاور چې پر 4 راغلی هغه بیس دی. دلته دا 4 پاور چې دی پر a راغلی دی، پر ماینس 30 نه دی راغلی. زموږ سره a بټه b دی، پر دې باندې خو هول بریکټ راغلی دی، یعنې دا 4 د دواړو دی ځکه د دواړو دپاره موږ دا بیا اکسپوننټ ګرځو. دا به هول بریکټ دی ځکه د دواړو دپاره دا زموږ سره پاور دی. دا هول بریکټ دی، دا هم هول بریکټ دی. دلته هول بریکټ نشته، پر a باندې د 4 پاور راغلی دی نو 4 چې دی اکسپوننټ دی، a بیس دی، ماینس 30 زموږ سره کویفیشنټ دی. دا زموږ سره اول سوال په مکمله تفصیل موږ ووایو. دویم سوال راځو لاز اف انډیسز ټو سمپلیفای. د انډکس دپاره و دې 2 ته موږ پاور انډکس او اکسپوننټ وایو. د انډکس دپاره پلورل چې دی هغه انډیسز دی. دا نقطه به په ذهن کې ږدو. د دې سوالو د حل کېدو دپاره به 3 اصول او خبرې زده کوو، بیا هېڅکله زموږ څخه غلطي نه کېږي.
هغه زموږ سره دلته دا درې قانونه دي. دې ته موږ پروډکټ لا وایي په انډیسز کې، و دې ته موږ ډیویژن لا وایي، و دې ته موږ پاور لا وایي. د دې څخه مخکې به موږ درې قانونه او درې خبرې په ذهن کې ږدو. که دا درې رولز او اصول زموږ زده سول په لاس اف انډیسز کې زموږ څخه هېڅکله غلطي نه کېږي. هغه درې رولز راځو اوس یې وایي. اول دا دی دې ته موږ پروډکټ لا وایي، و دې ته موږ ډیویژن لا وایي، و دې ته موږ پاور لا وایي. د دې اول اصول او قانون معنا دا ده AM ضرب AN. که دوه انډیسز موږ سره ضربول بیسونه یو وله پاوران یې جلا ول، بیا به د دې دواړو موږ یو بیس کاږو پاوران به موږ سره جمع کوو. M او N موږ سره جمع کړي. دا اول قانون سو. دوه ایکسپوننټس یا انډیسز چې موږ سره ضربو، که بیس یو بیس به یو کوو پاوران به موږ سره جمع کوو. دویم رول او قانون زموږ سره ډیویژن رول دی. که د دواړو بیس یو ولو د دواړو انډیسز یا ایکسپوننټس، بیا به موږ بیس یو کاږو، دا پاوران به موږ ماینس کوو. یعنی AM بټه AN. په دې AA کې موږ یوه A ولیکل، بیس مې یو کړي، د M څخه موږ N ماینس کړي. دا رول به یاد ساتو. دوه انډیسز یا دوه لاس سره یو رقم ول، موږ یو پر بل ډیوایډوي تقسیموي مې، بیا به بیس A یو کاږو، د یو پاور څخه بل منفي کوو. دریم رول دا دی دې ته پاور لا وایي. که پر یوه پاور باندې بل پاور راغلی و هغه همیشه سره ضربیږي. یعنی M کې N معنا دا د M N سره ضرب که A M N راغلی. دا درې رول موږ زده کړل، بیا به زموږ څخه په دې کې غلطي نه کېږي. اوس راځو اول سوال حل کوو. په دې کې به یو ټکی یاد ساتو، د ټول څه مخکې به موږ پاور لا کوو. که پر یو پاور باندې بل پاور راغلی و د ټول څه مخکې به هغه حل کوو، بیا به موږ پروډکټ لا او ډیویژن لا یا رول حل کوو. اوس اول دا سوال دی. دا سوال موږ په کوم صورت باندې کوو؟ 2A کې 2 د دې هول بریکټ 3 دی. پر دا بریکټ باندې دلته پاور راغلی دی، پر دا بریکټ باندې دلته پاور راغلی دی. دلته په دې کې دننه هم پاوران سته، دلته هم پاوران سته. نو دې ته موږ پاور لا وایو. اول به موږ دا پاوران ختموو. دې دو ته به خپل پاور ورکو، 2 کې 3 به وکړو دا. بیا به دا A کې 2 ته بیا خپل پاور ورکو، بیا به ملټیپلیکیشن ساین وکاږو. 4 ته به خپل 2 ورکو، بیا به A ته خپل 2 پاور ورکو، B -1 ته به خپل 2 ورکو. دلته چې دننه هر څه لیکلي هغه ته به خپل پاور ورکو. دا 2 درې واره ضربو، دا به 8 راشي. دا A به وکاږو، دا 2 کې 3 یعنی پاور راغلی، دې ته موږ پاور رول وایي. بیا به موږ دواړه ضربو، 2 3 6 دی. ملټیپلیکیشن ساین به وکاږو. 4 به 2 واره ضرب کو، دا 4 16 به راشي. دا به A کې 2 راشي. دا به B پاور دی، دې ته پاور لا وایي. دواړه به ضربو -2 کم 2. اوس به دغه کویفیشنټ د دې کویفیشنټ سره ضرب کو، 16 و 8 سره ضرب کو 128 راځي. ایکسپوننټ تو ایکسپوننټ به موږ ضربو، دې ته موږ پروډکټ لا وایي. د دې دواړو A بیس به یو وکاږو، دا به دواړه سره جمع کو، چې یو 2 پاور به جمع کو. B به -2 هغه رقم وکاږو. 128 به ولیکو، د دې پاور به موږ جمع کو، دا به 8 راشي. B -2 پاور سو. دا هم جواب دی، لیکن ډیویژن رول دا دی. لیکن په د دې سوال جواب دا هم صحیح دی، لیکن که دا موږ نور سمپلیفای کول کوی، زموږ سره رول دا دی چې پاور به په هر صورت باندې پلس. نو دا که موږ دا ماینس که پلس کوو، بیا به د بټې لاندې دی بیایو. دا به د بټې لاندې بیایو، که ماینس بیا به پلس کېږي. که یو عدد د لاندې ماینس لوړ به د بټې سره پورته کوو، زموږ سره پلس کېږي. اوس 128 A کې 8 به وکاږو، دا ساین به لاندې ولاړ شي، دا به زموږ سره پازیټیو شي. د دې دا جواب سو. راځو اوس موږ سره دویم رول. دویم سوال دا دی چې x5 y3 ضربو د x2 y7 سره، و دې ته موږ پروډکټ لا وایي. د ایکسپوننټس چې کوم وخت موږ ضرب کوو، د هغه رول دا دی چې بیسونه به یو کاږو، پاوران به جمع کوو. د A بیس یو دی، د x بیس یو دی، پاوران به جمع کوو. دا چې به وکاږو، دغه x چې دی x5 دا به د x2 سره موږ جمع کوو، بیس به یو کو، 5 به جمع کوو د 2 سره، د y او y به بیس یو کو، بیا به موږ 3 د 7 سره جمع کوو. چې به ولیکو، دا به x موږ سره 7 راشي، y به موږ سره 10 راشي. دا د دې جواب سو. دریم سوال دا هم پروډکټ رول اولاد دی. دغه h او h به موږ بیس یو ولیکو، پاوران به جمع کو، 7 به د 4 سره جمع کو، بیا به k او k یو وکاږو، 5 به د 3 سره جمع کو. دا به h دې سره جمع کو 11 به راشي، k به موږ سره 8 راشي. دا د پروډکټ رول. راځو څلورم سوال په کوم صورت حل کوو؟ دا زموږ سره پاور رول دی. یعنی دلته پاور دی، دلته پاوران سته، پاور راغلی، د اول به دا حل کو. 2 کې -3 به وکاږو، دې ته موږ خپل پاور -1 ورکو. A کې 4 دی، دې ته به خپل -1 پاور ورکو. B دی، دې ته به ماینس پاور ورکو. ملټیپلیکیشن ساین به وکاږو. 4 کې -2 به ولیکو، بیا به B -5 وکاږو. اوس به دا پاوران موږ حل کو. که پر یو پاور بل پاور راغلی و دواړه ملټیپلای کېږي، ضربېږي، دې ته موږ پاور لا وایي.
دو به ولیکو ماینس ماینس پلس راځي تین کم تین دا A به وکاږو ماینس پلس ماینس 4 رالی دا B به ماینس 1 راسي ملټیپلیکیشن ساین به وکاږو 4 به هغه رقم پرېږدو ماینس 2 پاور دی B به هغه رقم ماینس 5 پاور کو اوس دا زموږ سره پروډکټ فارم دی په دې کې به ګورو چې بیسونه سره یو رقم پاوران به د هغو د جمع کوو اوس دا B او B دی د دې دواړو بیسونه یو دي پاوران به موږ سره جمع کوو د A دا نسته هغه رقم به وکاږو د ټولو څه مخکې به دا B کې 3 وکاږو دا زموږ سره 8 راځي د A بل A نسته دغه A ماینس 4 به وکاږو دا B دواړه یو رقم دي بیسونه پاوران به جمع کو ډایرکټ ماینس چه به راسي ضرب 4 ماینس 2 به راسي دا ماینس 2 به وکاږو اوس د ساده عدد د پاور چې دی ماینس دی دا به پلس کوو که لوړ پاور ماینس د بیټس لاندې به بیا پلس کېږي به که لاندې ماینس لوړ به بیا دا پلس کېږي دا د میتر رول دی مخکې موږ هم ویلي وو اوس به دا دغه رقم وکاږو 8 A کې ماینس 4 B ماینس 6 بټه د دې پاور چې لاندې ولاړ دا به پلس اوس به دا موږ مزید سمپلیفای کړو 8 به وکاږو A ماینس 4 بیا B ماینس 6 بټه 4 دواره 16 رالی اوس 8 او 16 به سره کاټ کړو 8 کم 8 8 2 16 دا A ماینس 4 B ماینس 6 دا زموږ سره د دې څلورم سوال جواب سو دا رقم هم کولی شو د دې دوو بیسو چې کوم پاوران دي دا چې پلس کوو لاندې به د بټې څه بیا پنځم سوال ته به ګورو چې دا زموږ سره پاور پام دی که زموږ سره پروډکټ پام دی که زموږ سره ډیویژن پام دی دا زموږ سره پاور پام دی اول به موږ و A3 ته خپل پاور B2 ته خپل پاور ورکو A کې 3 ته به موږ خپل 3 پاور ورکو بیا به B کې 2 ته موږ خپل 3 پاور ورکو بټه A کې 3 B کې 4 به لاندې هغه رقم وکاږو اوس پاور ور پاور چې راسي موږ هغه ملټیپلای کوو A 3 تیا 9 به راسي بیا B 3 2 6 به راسي بیا بټه بیا به A کې 3 راسي B کې 4 به راسي لوړو لاندې کم پاوران سره سیمیلر وله دواړه پازیټیو یا دواړه نیګیټیو موږ کاټولی سو دا 3 پاور به A کې 3 به د دې A کې 9 سره کاټ کړو دا لوړ به A کې 6 پاتې سي دا 4 به دې سره کاټ سو B کې 2 به پاتې سي دا زموږ سره د دې انسر سو دا شپږم سوال زموږ سره پاور رول دی پر یو پاور که بل پاور راغلی او موږ ملټیپلای کوو بیا به موږ دا وکاږو A کې 3 ته به خپل 3 ورکو A کې 3 دې ته به خپل 3 ورکو بیا B کې 5 ته به خپل 3 ورکو ملټیپلیکیشن به وکاږو 3 ته به خپل 2 ورکو 3 کې 2 A ته به خپل 2 ورکو بیا B کې 3 ته به موږ خپل 2 ورکو دا موږ خپل پاوران دې ته ورکړل اوس به پاور ور پاور ملټیپلای وکړو A 3 3 به 9 راسي بیا B 3 5 15 به راسي ملټیپلیکیشن ساین به وکاږو 3 2 واره 9 راځي اکثر سټوډنټ په دې کې غلطي کوي 3 دونچې 2 تیچې وایي 3 کې 2 معنا 3 به د خپل ځان سره 2 واره ملټیپلای کوو بیا به A کې 2 وکاږو بیا B کې 3 دونچې به وکاږو اوس موږ سره دا پروډکټ فارم سو که کوم بیسونه سره یو رقم و د هغه به بیا موږ پاوران جمع کوو اول به دا ساده عدد وکاږو 9 دا 9 به وکاږو ځکه دا کویفیشنټ دی دا اول لیکل کېږي دا A او A د دې پاوران به جمع کوو A به یوه وکاږو پاوران به موږ جمع کوو دا به زموږ سره 11 راسي د بیا B چې دی په B کې به بیا موږ یو بیس وکاږو پاوران به موږ د دې جمع کوو دا زموږ سره 21 رالی دا د دې انسر سو د کلاس 9 ته نوی سلیبس د میت 2024 د هغه موږ اول چپټر 1.2 زموږ اول سوال او دوم سوال دا دواړه موږ سمپلیفای کړل موږ مخکې هم ویلي وو چې پر دا یوټیوب چینل بیا په دې پلی لیست کې به د هر چپټر خپل پلی لیست په هر چپټر کې به مکمله سوالونه د هغه جوابونه د هغه فارمولې او ایکسپلینیشنز دې ته میلاویږي که ته زموږ د یوټیوب پر چینل باندې نوي یاست لایک یې کړئ سبسکرایب یې کړئ موږ به موټیویټ سو درته پورې به کمپلیټ کورسونه در ورسیږي